زمونږ سره چې اوس دی هغه دی پیټنټ. اوس د ته باندې نږدې شو ګورنمنټ لاش دی په لاش کې زمونږ سره چې بیا دي انټلیکچوال پراپرټیز او دا مونږ ټول سټډي کړو کافی رایټس ټریډ مارک ریسټریکټ او دلته به اوس راشي پیټنټ. اسې یاره یو میسج به جوړ کوم دې نه مخکې شروع کوم مس انډرستانډینګ کې خلکو ته چې سایبر پښتو دا نو موګوري چې هغه یاره یار شوی په پښتو کې لیکا او لکه انګلیش او اردو پکې مې استعمالوم. بای زما دا مقصد نه دی چې زه بس هر یو شی 100% په پښتو کې لیکم او ویم به او پبلش کوم. نو مای فرند زما مین مقصد چې دی تاسو پوهه کول دی پوه شو پښتو کې. دا مونږ په لیکو په انګلیش کې. په انګلیش کې یو ما تا ما سان دی څنګه چې ټرانسلیشن ګران شی دی مونږ انفورچونیټلی په سکول کې په سکول کې چا دا ګرامر نه ته پښتو سټډي کوي خدای انګلیش یا اردو وي. هو مین مقصد دا دی چې په پښتو کې به دا ویډیو راغو او په پښتو کې به تاسو پوها کو. په انګلیش کې به دا لیکلی شي په انګلیش کې به تاسو ګوري او په انګلیش کې چې اگزام ورکوي په فیوچر کې چې ځان مخې ته وباسي هغه په انګلیش کې دی. پښتو کې بیا نشتی او ځینې ورډ چې دی پښتو کې نشتی ورخه. دا نوي ورډز دی پښتو چې دا غډه ډیره زړه ژبه ده او دا نوي دا ورډ چې دی تقریبا لس چې ډیر حد وکړي 50 کاله دیوشی پاکستان نام ورستا یا افغانستان نام انسان غریب پوهانه ده. anyway دغه سره شما زما وس زمنګ ټاپک چې کم ده هغه ده پیټنټ باندې. پیټنټ څه شه ده؟ پیټنټ چې ده د یو قسم انوینشن چې وته کوم یو شی انوینشن شي. نن سبا که خیال وکړې په دې کووید ټایم کې هر یو کمپنی چې دا پایزر شوه مدرنا شوه یا استرازینیکا شوه یا سپوکنیک شوه یا چې نورې ویکسینیشن شوه چاینیز یا انډین کنه دا او ویکسینیشن شو دا خبا قاعده دی لګیا دي د دې لپاره د ریسیپیز چې کوم راخ کړی دن نه دا کوم د دې د آر ان ا ام آر ان ا دا شیز نه چې راغی کنه موږ نو نه پوهیږو بای خو او ریکا سی سی پلس پلس او پایتون وجه پوهیدو په هم په دې را ام آر ان ا او ډی ان ا په دې شیز نه پوهیږو زموږ سره کمپیوټر ډی ان ا ام پوښښې ما چې موږ ته پوښښ وکړل کوم څه کې زموږ د کمپیوټر سکیورټي کوم وي تاسو ته وي زموږ هو زه د کمپیوټر دا کم کانسر چې دی دا غي مونږ دا بلډ کانسر چې دی دا غي لپاره مونږ بس یو قسم ډایلیسیس راوخ کړي واغه مونږ کلیر کوو په دې خونه پوېږي چې دا کوډ مونږ ته وي. انیوی د دې لپاره کم انوینشن چې کم دی دا انوینشن چې څوک وکړي دا غي پروټیکشن دی پوه شوې. اونر له یو قسم یو پروټیکشن ورکړی د شلو کالو لپاره او دا پرامیس وسره د حکومت کړی دی چې الکه شل کال یورپ کې او امریکا کې پاکستان دیز نه په دنيشتي افغانستان کې شل کال پورې چې کم دا ائیډیا چې دا کم یو انوینشن چې کم دی دا ائیډیا چې کم دی دا په شل کال لپاره پروټیکټ دی دا اپلیکیشن او بیا دا غنه بعد چې دا په خلکو ته اوپن کیږي. سافټویر دا شی ډیر په سافټویر کې چې دی دا حد نه سی واغټه په نورو ویکسینیشن رزم ویکسینیشن بیا ودی بل تلاشم ویکسینیشن کې اوس کله کدی دا ریسیپیز راوخ کې دی دی د شلو کال پورې دا دی دا ویکسین چې کم دی دی خه باغې د دی پیسې راغولای شي او دا چې دی د نور چا سره مطلب کنو سوک ته دینه پټ کی هغه جرمانه کولای شي باغې منی کوټ تل شي نو دی په دې شلو کال کې ډیر پیسې راغولای شي. کله شل کال بعد شي دا ویکسین د فارمولا چې کوم دا به خلکو دا اویلیبل شي نه پبلک ته نه دا بیا ډیر ارزان شي پوه شو. اوس چې دا په سلو پی باندې ویکسینیشن دی بیا چې راشي یو روپی یا یا نه یا دا غو سوچ راغه بس تاغه پیسې دي سی پالي کله کا آی برو فین شو کنه مخکې هم دا پیټنز باندې دا اوس ډیر وخت وشو دا غنه بعد بیا مطلب دی د ریسیپی راوځي خلکو ته کمپنیان ته ناغه بیا ځان جدا جدا راغی. دا د ټول نه مین شی چې کم پیټنټ دی کنه دا ډیره جنگ چې کم ځای کیږي دا ټول په دې سافټویر کمپنیانو کې کیږي دا مایکروسافټ شو او اپل شو انټل شو یا دا درز روغ دی هر ورځ دا هر کال کې دا درز روغ دی دا غو یو قسم انوینشن کیږي او هغه انوینشن چې دی هغه بل کمپنی هم راو باسي دا غي دا جنگ روغ دی ته زم د کاپی وکړه بلا بلا دا درز روغي. انیوی خو انوینشن چې دی دا د سوس نشي کېدای چې توس سکای از بلو کله کوم مطلب اسمان ودی دی نه شي پیټن کولای دا به یو یونیک دا غین هغه په دې سی چې هغه یو قسم پیدا نه کی خلکو ته دا غین سوسایټي د پته پیدا لګي پیدا رسی او ایون تاسو دې پیدا رسی وس نېچرل چې کم دین هغه ته نشي کولای پوه شو. نېچرل کم پروسس چې خدای پاک کم پیدا کړی دی هغه کې تو پیټن نشي کولای هغه امپاسیبل ده
اوس تو دا نشي ویلی چې یار دا سیلی چې کومه ده دا پیټنټ شوه، که اوس کمپنۍ سیلی پیټنټ کړه نو خدای مسلمانانو بیا چې تاسو به سا اخیستو د هغې به تاسو پیسې ورکولې، پوه شوې؟ اوس دا بجلی ده که نه، بجلی چې دا خو فری نه، دا خو په دې پیسې ورکوي. د دې پیټنټ مطلب د دې کوم طریقه کار چې کوم ملکونو راوخت کړی دی، هغې باندې هغې په تھرو باندې جنریټر یې راغی، هغې په تھرو باندې جنریټر یې چلی، د هغې په تھرو باندې کوم دا دننه کمپیوټر سیستم دا هر شی چې کوم رغېږي، دا د بجلی دا کوم کوډ چې دی راخ کړی دی، د هغې ماشینان شو که نه، نو لرې بس نظم کنفیوز بشي. خو دا ټول چې دي موږ پیسې ورکړو، دغه شانتي دا انوینشن چې کوم دی ته دې خبره قاعده کمپنۍ ته پیسې لغه کیږي، دا چې پریکټیس کوي. دا دغه سیمې دغه لینک نه دی لاندې، دا یو دا کمپنۍ وه، د کریسټر فهروسی سولبم وات ایور، دې انوینټ کړی او سی پین. سی پین چې دی دا یو قسم پین دی چې دا سکینر هم دی. نو دا چې تاسو په ورډز باندې سی بوزئ نو هغه سکین کی، او هغه بیا مطلب دا دی چې کمپیوټر ته لاړ شي، آی آی ترانسلیټ کوي کمپیوټر ته. نو دا یو قسم پیټن کې راځي، د دې دا کم طریقه کار چې کم دی، د دې دا کم الګوریدم چې کم دی، د دې دا کم انوینشن چې کم دی، انوینټ کو یو شی، انوینټ کو، پوه شوې؟ دا پیټن کې راځي. دا شل کاله بعد بیا دا دي چې دا بیا ختم شي او دا بهر خلکو ته راوځي، او بیا ډېرې کمپنیانې چې هغه خپل ځان رغولی شي. خو شل کاله ډیر شیر غواړي خدای انوینشن لپاره، ځکه چې یو انوینشن وشي نو شل کاله بعد هغه انوینشن ختم شوی، هغه کې بل نور راوتی، پوه شوې؟ د دې لپاره انفرینجمنت چې کوم وکړه نه، دا کاپی چې کوم وي، پیټنټ انفرینجمنت، یوزینګ سم ون الس پیټنټ ان یور پروډکټ وداوت پرمیشن از فوربیدن. مطلب دا چې تاسو ته بل یو کس یو انوینټن دی پیټنټ دی، هغه په خپل پروډکټ کې د پرمیشن بغیر یوز کوي، هغه الیګل کې راځي او د هغې جرمانې د حد نه سیوا دي. دا بیا ګورې هغې ډی ایم سی اے الله چې کومه ده که نه، په هغې کې هم لږ ډېر ذکر شوی دی، دومره نه دی خیر د پیټن لپاره، خو دا ټول هغې ته ریلیټډ دي، پوه شوې؟ نو تاسو چې په کمپنۍ کې کار کوئ، تاسو میک شور چې دا کم انوینشن، دا کم فارموله چې کومه ده، یا دا کم پروسیس چې کوم دی، دا داسې په داسې طریقه باندې سیکیور کوي چې دا بهر چا ته لیک نه شي، که نه ستاسو چې کوم کمپنۍ هغه آمدن چې کوم راځي تاسو دا پروډکټ انوینشن په تھرو باندې، هغه بیا تاسو نه لیک شي، او مطلب دا چې تاسو ډیر زیات نقصان وشي. او نو دا تاسو ریسپانسیبلټی دا چې په دې باندې تاسو فزیکل، ټیکنیکل او ایڈمنسٹریټیو سکیورټی استعمال کوي، په کومه کمپنۍ کې تاسو کار کوي، او دا کمپنۍ کوم پیټنټ چې کوم دی، که هغه سافټویر کمپنی ده، که هغه فارماسیوټیکل کمپنی ده، که هر چې کمپنی چې هغه پیټنټ راغی، د هغوی یو انوینشن دی، یو یونیک خونده کې انوینشن هغه راخ کړی دی، شی ایجاد ورته وایي که نه، ایجاد کړی دی، کړی دی، اینوی هغه تاسو پروټیکټ کوي. نو دا زموږ سره دا ټول انټلیکچوال پراپرټي لاس کې راتلو. زه امید کوم چې تاسو پوه شوئ چې کاپی رائټ څه شی دی، ٹریڈ سیکرٹ څه شی دی، ٹریڈ مارک څه شی دی، او ٹریڈ او پیٹنٹ څه شی دی، او دا هغه کې چې کمی انټلیکچوال پراپرټیز کې چې کمی اټیکس دی هغه څه دی. اوس په دې کې اخیرا کې د یو بل خیمه دته ویل کی کې سایبر سکوارینګ. سایبر سکوارینګ څه شی دی؟ دا یاره د یو ګری ایریا کې راځي چې دا تاسو یو یو آر ال والی، پوه شوې؟ او تاسو وایئ چې یاره یو ورځ په څوک په زمانه به دا یو آر ال علي، اوس دا نوی دی، پوه شوې؟ دا زوړ نه دی، خو دا هم خلک ډېر کوي، ځکه چې اوس فار اگزامپل یو یو آر ال واغس ریزومې ډاټ کام، تاسو پته چې یو 15 کاله بعد به دغه شان یو کمپنۍ رغېږي، هغه به ریزومیان رغي، او دا به زو بیا په هغه باندې ګران خرڅ کړم. وس نشم ویلې چې په کوم ملک تاسو اوسېږئ چې دا لیګل کې راځي او که الیګل کې راځي، خو دا هم یو اټیک کیږي، پوه شوې؟ دا په اټیک په ترو کې راځي، ځکه چې تاسو خلکو نه یو سوچ، مطلب د ایڈوانس سوچ کې واغ سوچ پترو باندې. یو خبر د کوم سرچ انجن چې تاسو هر یو استعمالوي نومینالم، او تاسو هم دې یو ائیډیا سره هغه تاسو سرچ کوي، نو کې دې شي سرچ انجن چې دا چا یو د پتو لګي اساس ائیډیا چې تاسو خبرېږي هغه شیر وخت کوي، نو عمر لږ سرچ انجن استعمالوي انلاین هغه ته خیال کوي، پوه شي؟ کوم اساس سره یو هایلی ائیډیا یا هغه شیر کوي، او مطلب کله ایون سرچ کوي مو دا سرچ ټول چې راځي هغه هیومن کته شي. ټایپو سکوارینګ، ټایپو څه ته وایي؟ ټایپو وایي غلطي، یو څنګه غلطي وشي په ټایپینګ کې، دې ته ټایپوز وایي. نو باینګ ا یو آر ال دیټ از ویری کلوز ټو ا ریئل ویب سایټ نیم کین بی لیګل، کین بی ال لیګل ان سرټن سرکمستانسز. مطلب دا دی چې یو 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 آر ال تاسو علي هغه کې دی شي چې ال لیګل شوز. فار اگزامپل دې خیال وکړه ګوګل ډاټ کام دی کنه، دا بل چې دی دا بل دی ګوګل ډاټ کام شو، دا شو ګوګل ډاټ نیټ.
نو دا خلق چې کم ګوګل ته ځي هغه کې کنفیوژن راوستي شي او هغه سنسټیو انفارمیشن چې دی هغه شیر کول شي دی غلط سره. نو دا چې دی دا ام په الیګل کې راتلی اوس یاره ډیپند دی اوس زمونږ زما به یو بینکینګ کار کوم مخکې ډېر ټایم وشو او هغه بینک په ترو باندې دا بینک یو نوم مو بینک ډاٹ کام فار ایگزامپل نو ډېر شي سایبر کرمینل چې دی هغه باندې دا بینک نوم ورکړ او خو دې سی یو ورډز به کې بدل کړ او خلکو دا بیا سپیم ایمیل لیګلې نو خلکو به دا قتل نه جوړ دا لیکل دی چې دا د بینک ډاٹ کام خو بس لاګ ان وکا دا هغه باغ کریډنشل چې هغه ته بدلل دا شانتي ایپل ډاٹ کام شو نو عمر لجن تاسو سپیم ایمیل لا شي خیال کوی ځکه چې دا یو ار ال چې دا ویب سایټ چې مطلب دا چې یاهو ڈاٹ کام نه اکی دی چې یاهو ڈاٹ کام یې کنه وای ای ایچ او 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 ٹریپل او ڈبل او نه نو دا غم په ټایپ او سکوایرینګ کې راځي او دا کریمینل چې کم دی دا خبره قاعده دا استعمالي چې خلک دوکه کی او یا پیدا والی او یا خلک چې ټریک کی او کریمینل ویب سایټ چې کم دی هغه ته بوزي او هغه ته چې لاړو جو بس کریډنشل چې دی هغه بیا لیکيږي بای خان زو زمون سره وز دغه انټلیکچوال پراپرټي وا او دا د دې سره ډن شو اوس نیکسټ ټاپک ته به جمپ وو ان شاء الله او غپ شپ اوس ولا کوسی